Tucson, Arizona. Tucson چې دی هغه د اریزونا دویم نمبر غټه سیټي ده چې په دې کې almost 500,000 خلک پاتې کیږي. دا اوس چې تاسو کوم وینئ دا د سوارو نیشنل پارک. په دې کې یو کاکټس چې کوم دی هغه تقریبا 3 فلوره پورې دنګي او دا په هالیوډ موویز کې او ډېر other international movies غانو کې دا ډېر زیات شوي دي او دا سوارو نیشنل پارک چې دی دا ډېر زیات فیچر شوی دی. توسان د سن ډیګو نه تقریبا 4 غنټو کې راځي. تاسو دا میپ اینئ دا د مکسیکو او د امریکې په بارډر باندې دی او له پاسه د فینکس چې کوم دی په دې باندې موږ دویمه ویډیو راغو انشاءالله. د دې نه د توسان تقریبا 2 غنټو کې راځي او دا ټول د مکسیکو په بارډر کې دی. توسان په اصل کې د مکسیکو پارټسو مخکې خو اوس چې دی هغه د امریکې سره دی. دا پارک چې دی دا د توسان 2 سایډونو ته دی. توسان په منځ کې راځي. دې پارک ته اکسس چې دی یا به د بس په ترو باندې کې او یا به خپل ګاډی احساسوي اسې په واکینګ باندې نه کېږي. اوس دا کاکټس چې تاسو کوم وینئ د دې ښه باقاعده دا 12 میټر ټال راځي. دی دومره غټېږي خو دې سره چې کم انسان ورته تاسو په ټو مخ کې ولیدو هغه ډېر زیات یو کچ غوندې کې سړي د ښکاري چې یاره خدای پاکه دا خو دا دومره غټ کاکټس څه کوي اورې. ټریل ډسټاون چې کوم دی په 1961 نه ولا د 1982 پورې دی د اریزونا توسان یو تیټر و. په دې کې به خلکو ډېر شوګانې کولې او د هغې شوګانو خلکو به انجویمنټ کوو او ایون په موویګانو کې هم دا زیات یوز شوی و. خو اوس دا یو میوزیم دی او خلکو ته ځي. دا د سیټي نه تقریبا چې په یو 2 مایلز کې به وي. توسان په ګرمۍ کې ډېر زیات ګرمي چې 110-120 فارنهایت چې هغه سیوا کېږي او په یخنۍ کې چې دی نو تقریبا 50-60 پورې وي. دا نیشنل هسټوریک مانومنټ شان Xavier del Park چرچ چې کوم دی راخ شوی په 1700 کې او دا د توسان ساوت راځي تقریبا. توسان لینډمارک چې کوم دی هغه ډېر زیات منلی شوی دی او ډېر خلک بوډاګان په امریکا کې هغه په یخنۍ کې دې ځي د زور کوي ځکه چې موسم یې هم ښیي او په اصل کې ډېر زبردست دی. بل ته دې کې چې کوم کاکټس دي دا د مکسیکو او د امریکې دا تقریبا یو شانتي یو بل شانتي راځي او په نورو سټیټونو کې دومره نشتی په اصل کې. توسان بونیارد دا د دنیا د ټولو نه غټ بونیارد دی چې په دې کې د یو جانکیارډ غونډه کې دی. په دې کې ډېر شی ایرپلین چې کوم دي په دنیا کې چې هغه کار پرېږدي عادت ته راولي دلته ور دی ځکه چې د دې موسم ډېر زیات ډرای دی نو په دې کې پلینز چې کوم دي هغه زبردست پراته وي ښه باقاعده او دې دلته مطلب دی چې ایون د یو ایس آرمي او نور داسې کمرشل پلینونه چې کوم دي هغه کار پرېږدي دلته بیا هغه د پارټس خرڅوي او نور ملکونو والا چې دي هغه راځي او دلته پارټس د دې نه بیا الي. میوزیم ورسره دننه کم دی. په دې میوزیم کې هم ښه باقاعده ډېر شوکیس لپاره پلینز پراته دي او بهر تاسو اوس په دې پټوانو کې به وینئ مخکې ته چې ډېر شی ایروپلینز چې کوم دي یو غټ غونډه کې ځای دی دا ټول د تقریبا چې thousands of ایروپلین چې کوم دي ټول په دې یو پلین کې ولاړ دي.
د ډاون ټاون نه لکوټې اخوا په توسان کې دا مټ کورونه چې کوم دي دا دومره سیوا دي او دومره زبردست دي خلکو له یو ټورسټک فیلینګ ورکوي چې هغه پخواني وخت ته سړی لاړ شي سړی وګوري چې پخوا دا څنګه و ډېر زبردست ګاډي هم په لاره باندې ولاړ دي خلکو له یې هغه یو ټورسټک فیلینګ ورکوي ډېر زبردست ځای دی چې کله هم تاسو موقع میلاو شي نو خامخا چکر ولګوئ. دا زموږ سره و ټوسان سیټي راځي چې دا میوزیک لږ ډاون کو او ډراماټیک کو مطلب چې لږ ریلیکس کو.